سلام علیک شور ونه خوره دا خوله دا ککادان ده دا استاد خوله دا سبوی راځي ډاکټر صاحب زار دي خوله نه غټي ولې تفریحي انتقادي او کوميدي خبرونه دا غي خونه دروازه لري د جیسه دغه چرګ راوځي څنګه په تربيه فو ژوند ژوند نه دی زنان پتنه دنیا چیرته ورسیدله تاسو په کوم خوبونو په خیالو